سلام ستړي مشه وخت مو په خیر د افغانستان لپاره وو ډیر مهم خبرونو ته خراغ لاست ولسمشر غنی هم د امریکا نوی ټاکل شوی ولسمشر جو بایدن او د نوموړي مرستیال کاملا هیرس ته مبارکي ورکړه ده اشرف غنی په ټویټ پیغامونو کې ویلي چې امریکا او افغانستان ژور ستراتیژیک اړیکې لري او په ویلو برخو کې د اړیکو د پیاوړتیا او پلل غوښتونکي دي بلخوا د ملي مسالې علي شورا رئیس عبدالله عبدالله د تازه ټویټ پیغامونو په ترڅ کې د امریکا نوی ټاکل شوی ولسمشر جو بایدن او مرستیال کاملا هیرس ته مبارکي ویلې ده همدارنګه حامد کرزای وایي تمه ده چې بایدن د افغانستان سولې په اړه اغېزناکه تګلاره ولري پخوانی ولسمشر حامد کرزای وایي هیله لري چې بایدن د افغان سولې او روان وضعیت په اړه رغونکې پالیسي او تګلاره ولري پخوانی ولسمشر په تازه ټویټ پیغامونو کې جو بایدن او کاملا هیرس ته په ټاکنو کې د بریا له امله مبارکي ورکړې ده د سولې د برخې فعالین وایي د حکومت او طالبانو ترمنځ اوسنی وضعیت د سولې فرصت ځای کوي د افغان حکومت او طالبانو ترمنځ اوسنی وضعیت او منفي تبلیغات د سولې فرصت ځای کولای شي په دې وروستیو کې په هیواد کې د جګړو له شدت سره هممهاله د طالبانو او افغان حکومت ترمنځ نندری او د یو بل پر ضد تبلیغات هم اوج ته رسېدلي دي د سولې د برخې فعالین وایي چې دواړو خواوو ترمنځ د مذاکراتو له پیل سره هممهاله منفي تبلیغات د سولې فرصت ځای کولای شي پخوانی طالب چرواکی او د سولې د برخې فعال سید اکبر هغه وایي طالبانو او افغان حکومت ته پکار ده چې د جګړې پر ځای د سولې لپاره نرمښت وښایي او مذاکرات یوې پایلې ته ورسوي ایران او جرمني په افغانستان کې پر زیاتېدونکي نامنې اندېښنه ښودلې د افغانستان لپاره د ایران ځانګړي استازي ابراهیم طاهریان د افغانستان لپاره د جرمني له ځانګړي استازي مارکس پوتیزل سره خبرې کړې دي دواړو لورو په افغانستان کې پر روان وضعیت او د سولې پر بهیر بحثونه کړي دي یادو استازو په افغانستان کې اوسنۍ ناامني د جدي اندېښنې وړ بللې ده او تمه یې څرګنده کړې چې په مذاکراتو کې پرمختګ وشي او قزاقستان وایي د افغانانو په مشرۍ او مالکیت د سولې له خبرو ملاتړ کوو قزاقستان وایي د افغانانو په مشرۍ او مالکیت د سولې له خبرو ملاتړ کوي په کابل کې د قزاقستان سفیر عالم خان یاسین وایي دوی یو ځل بیا پر دې ژمنې ټینګار کوي چې د افغانستان د سولې له پروسې سره همکار دي او هڅه کوي په دې پروسه کې اسانتیا رامنځته کړي لیدونکو له ملته مننه ښې چاره